د دوهم کال لومړی سیمستر محصلینو ته ولسم لیکچر وړاندې کوم. زمونږ درس شریانونو ته راورسېده. لکه څرنګه چې مونږ کارډیوواسکولر سیستم شروع کړی دی، کارډیک سیستم کارډیک یعنی کور زړه مونږ ولوسته یا کارډیا، او اوس به په دې لیکچر کې مونږ آرټ یا شریانونو بحث کوو. شریانونه خپل څه شی دي؟ آرټ از آر تیوب شیپ، دا تیوب ته ورته ساختمانونه دي، یعنی تیوبونو څخه عبارت دي چې دا ویچ ترانسفر بلډ فرام هل ټو آل ټیشو آف دا باډي، چې د زړه نه د بدن ټولو انساجو ته وینه انتقالوي. دا د زړه نه خارج شوي دغه تیوبونه چې کوم دي، دې ته شریان ویل کیږي، او د بدن ټولو انساجو ته اکسیجنیټډ وینه انتقالوي. د بدن غټ شریانونه عبارت دي له یو پلمونری ټرنک دی، یو دوهم ایورټا دی. یعنی د بدن تر ټولو غټ شریانونه کوم یو دي؟ پلمونری ټرنک او ایورټا. راځو د آرټیز او د وین ترمنځ فرق کوو. لکه څرنګه چې مونږ اوس آرټیز شریانونه شروع کړل، او وروسته به بیا وینز وایو چې کله مونږ آرټ ختم کړو، د دې ترمنځ لږ فرق ګورو. لکه تاسو ما چې لیکنه هم کړې ده، آرټیز او وینز ترمنځ فرق دی. ګورې، آرټ یو فرق دا دی د وینز یا وري سره چې دا چې کوم دی، د وینه انتقالوي له زړه څخه نورو اعضاو ته وینه انتقالوي، او دا له نورو اعضاو نه زړه ته وینه راوړي. یعنی کله چې شریان وینه انتقال کړه انساجو ته، هغه انساجو ته اکسیجن انتقال شو، هغه ډی اکسیجنیټ وینه چې زړه ته بیرته راځي د وین یا ورید په واسطه راځي. دوهم فرق یې په آرټري کې چې کوم دی، اکسیجنیټډ بلډ انتقالیږي، او په وینز کې ډی اکسیجنیټډ بلډ انتقالیږي. په دې کې یو څه نیمګړتیاوې شته چې ځینې وریدونه دي هغې کې بیا څه شی انتقالیږي. پلمونری وین شو، اوس پلمونری وین ورید شو، تاسو به وروسته بیا په دې باندې پوه شئ چې پلمونری وین ورید دی، مګر په هغې کې د څه ګونه اکسیجنیټډ بلډ زړه ته راځي. او همدارنګه پلمونری آرټري د یو شریان دی، خو د دې نه ډی اکسیجنیټډ وینه کوم دي ته ځي، سږو ته انتقالیږي. دې کې یو نیمګړتیا شته، خو نور ټول شریانونه چې کوم دي اکسیجنیټډ بلډ انتقالوي، او وریدونه ډی اکسیجنیټډ بلډ انتقالوي. د شریانونو جدار یا وال هغه زخیم دی، تک دی، او د وریدونو هغه تن یا نازک دی، باریک دی. آرټري کې والونه موجود نه وي، مګر په وین کې وال موجود وي. راځو مونږ لکه څرنګه چې مونږ ویلي چې په بدن کې څو شریانونه غټ دي، دوه دانې دي، یو څه شی دی پلمونری ټرنک او بل ایورټا دی. دا وګورئ، دا پلمونری ټرنک دی چې د رایټ وینټریکل د پورتنۍ نهایت یا پورتنۍ برخې نه منشا اخیستې ده، دا پلمونری ټرنک دی. دا به مونږ وایو چې دا څه شی دی. پلمونری ټرنک 15 سانتي متر اوږدوالی لري، او 3 سانتي متر د دې ډیامیټر دی یا د دې قطر دی. د پیریکارډیوم په واسطه پوښل شوی دی، او په متوسط میډیاسټینوم کې موقعیت لري. د کوم ځای نه شروع کیږي؟ د رایټ وینټریکل د پورتنۍ برخې څخه دا شروع کیږي، یا د رایټ وینټریکل د سوپیریر اینډ څخه شروع کیږي. ګورئ، دا رایټ وینټریکل دی، دا رایټ اټریوم دی. د رایټ اټریوم او د رایټ وینټریکل ترمنځ کوم وال موجود وي؟ هغې ته مونږ وایو رایټ اټریو وینټریکولر وال، یا ټایکاسپیډ وال ورته وایو. نو د رایټ وینټریکل د سوپیریر اینډ نه چې کوم آرټري شروع کیږي، هغه څه شی دی؟ دا پلمونری ټرنک دی، چې اوږدوالی څومره دی؟ 15 سانتي متر دی، او قطر یې څومره دی؟ 3 سانتي متر دی. دغه بیا د اورټا ګورئ. اورټا د اورټا په اړه به تاسو شاید یو څه معلومات ولرئ چې اورټا درې برخې لري. یو اسینډینګ، اسینډینګ څه معنی؟ پورته کېدونکې برخه، یوه برخه شوه. بله آرچ دا قوس دا دو برخې شوي، او بله دا ډیسینډینګ چې دې ځای کې ګورئ دا لږ ښکاري، دا ښکته کېدونکې برخه ده. دغه آرچ برخه چې دلته یو څه مقاریت یې ورکړی دی، ګورئ دلته مقاره شوې ده. دلته د اورټا د مقعرې برخې سره دغه پلمونری ټرنک په څو برخو باندې ویشل کیږي؟ په دوه برخو باندې ویشل کیږي. یو ته مونږ وایو رایټ پلمونری آرټري ورته وایو، او بل ته څه شی وایو؟ لیفټ پلمونری آرټري ورته وایو.
همدارنګه یو لیګامنت دی لیګامنت ارټریوزم. دغه لیګامنت ارټریوزم چې کوم دی دا لیګامنت دی ګور د تلیکل شوی دی پی ډی ای دا یو ناروغي ده چې کله دا لیګامنت خلاص پاتې شي د دې له لارې نه بیا وینه دلته راځي نو ځکه ورته بیا پی ډی ای وایي پیټن خلاص ډکټوس ارتریوسس دا په اطفالو کې تاسو ولولئ. زمونږ د دې سره اوس کوم کار نشته دا مونږ نه وایو صرف مونږ دغه لیګامنت وایي دا په لیګامنت باندې بدلیږي دغه ډکټ چې د انټرا یوټرین لایف کې موجود وي وروسته دا په یو لیګامنت باندې بدلیږي یعنی دې ته کوم لیګامنت وایي لیګامنت ارتریوزم وایي. دا لیګامنت ارتریوزم وظیفه څه شی ده دا د اورټا دغه مقعره برخه چې کوم ده دا د پلمونري ټرنګ سره څه شی کوي د دې په واسطه ارتباط پیدا کیږي. یا په لنډ ډول وایي چې پلمونري ټرنګ د لیګامنت ارتروزم په واسطه د اورټا د مقعره برخې په واسطه ارتباط څنګه کوي یا د مقعره برخې سره ارتباط پیدا کوي یعنی د اورټا مقعره برخه پلمونري ټرنګ د څه شي په واسطه ارتباط پیدا کوي هغې ته مونږ وایو لیګامنت ارتریوزم. او همدغې مقعره برخې سره دغه پلمونري ټرنګ په څو برخو باندې ویشل کیږي په دوه یو رایټ پلمونري آرټري شو د ښي طرف ته ځي او بل کوم یو شو لیفټ پلمونري آرټري شو چې هغه چپ طرف ته ځي. رایټ پلمونري آرټري که تاسو وګورئ رایټ پلمونري آرټري دا د کوم ځای نه شروع کیږي د پلمونري ټرنګ څخه شروع کیږي او ښي طرف ته د اسینډینګ اورټا او د سوپیریر وینا کاوا شاته ځي. ګورې دا اسینډینګ اورټا ده رایټ دی دا کوم یو دغه دی اسینډینګ اورټا شوه اسینډینګ اورټا او د سوپیریر وینا کاوا د دې شاته چې کوم ځي دا رایټ پلمونري څه شی دی رایټ پلمونري آرټري دی دا بیا کوم سږي ته ورځي دا ښي سږي په طرف باندې ځي او د ښي سږي د کومې برخې له لارې ښي سږي ته داخلیږي هغې ته مونږ هیلس وایو. هیلس مونږ پیژندلی چې دا کوم ساختمان دی چې دغې له لارې سږي ته شریان ورید همدارنګه نور ساختمانونه یا ورته داخلیږي او یا خارجیږي. بل چې کوم ورید دی هغه چپ دی چپ چې کوم دی دا د ډیسینډینګ اورټا په قدام کې یا په انټیریر کې ګورئ دلته تاسو وګورئ دا ډیسینډینګ اورټا دی د دې په انټیریر کې داسې تیریږي او کوم سږي ته انتقالیږي دغه چپ سږي په طرف باندې ځي او هلته دا بیا په زیاتو شعباتو باندې ویشل کیږي. دوهم غټ آرټري د بدن چې کوم دی هغه اورټا دی او اورټا د تاسو سما په تیر سلیډ کې مخود چې اورټا سو برانچونه لري درې دانې برانچونه درې برخې لري یو شعبه یو برخه چې کوم ده هغه څه شی ده اسینډینګ پارت دی بلې آرچ دی دا قوس دی او درېیمه برخه څه شی ده ډیسینډینګ یا ښکتنې برخه ده. ګوره دلته لیکل شوي هم دي دا اسینډینګ اسینډینګ معنی پورته کیدونکي آرچ قوس برخه ډیسینډینګ څه معنی ښکته کیدونکي همدغه اورټا چې دی د بدن ټولو برخو ته اکسیجنیټډ وینه له لیفټ وینټریکل څخه انتقالوي یعنی د لیفټ وینټریکل څخه چې وینه ده دا لیفټ وینټریکل دی د لیفټ دا اورټا دی دې ځینې چې منشاخ دا ایورټیک وال دی د لیفټ وینټریکل نه چې کومه وینه انتقالیږي د اورټا په واسطه ټول بدن ته رسیږي او کومه وینه رسیږي اکسیجنیټډ وینه رسیږي. مونږ ویلي چې په وریدونو کې کومه وینه ځي په هغې کې ډی اکسیجنیټډ وینه ځي او په شریانونو کې اکسیجنیټډ دا هم ورید دی دا پلمونري ټرنګ دا یو آرټري دی. ګوره آرټري د زړه نه وتې وي یعنې دا معنی چې د زړه نه وینه بهر باسي او وین راغلی وي د زړه ته وینه راوړي که هغه ګورې دغه هم څه شی دی وینز دی دا وینز دی خو دا وینه راوړي زړه ته او دا آرټري د زړه نه وینه بهر وباسي مګر ځینې آرټري شته دي لکه دا پلمونري ټرنګ چې پر رایټ او لیفټ پلمونري آرټري باندې ویشل کیږي په دې کې ډی اکسیجنیټډ وینه ده ځکه ټول بدن نه وینه راغله د سوپیریر وینه کوا د انفیریر وینه کوا په واسطه کوم ځای ته راغله رایټ آرټري هم ته راغله بیا رایټ وینټریکل ته دا ډی اکسیجنیټډ وینه ده که نه نو د دې پلمونري ټرنګ په واسطه څه ګوته ځي دا ګوره اصل کې څه شی دی آرټري د شریان دی مګر وینه پکې ډی اکسیجنیټډ ده دغه وین د ورید دی مګر وینه پکې کمی وینه ده اکسیجنیټډ وینه ده ولې د ښي او چپ سږي نه دوه وریدونه راوځي او رایټ آرټریوم ته راځي په رایټ آرټریوم کې دا تخلیه کیږي
بیا رائټ اټریوم د بخنه ډیر غواړم په بخنه سره لیفټ اټریوم ته راځي. لیفټ اټریوم کې د وینې تخلیه کیږي. د لیفټ اټریوم نه چیرته راځي؟ لیفټ وینټریکل ته. لیفټ وینټریکل او ورته پم کوي او ورته بیا ټول بدن ته د اکسیجنیټډ وینه څنګه کوي رسوي. رازو لومړی د اورټا دغه برخه موږ ولولو. اسینډینګ اورټا ولولو. اسینډینګ اورټا 15 سانتي متر اوږدوالی لري. په متوسط یا میډل میډیاسټینوم کې دا سشل لري، موقعیت لري. او د کوم دینه شروع کیږي اسینډینګ اورټا؟ دا دی لیفټ وینټریکل دی سوپیریر اینډ څخه شروع کیږي. ګوره یاد ساتئ دي کې سوالونه هم زیات راځي چې اورټا د کوم ځای نه منشأ اخلي. اسینډینګ اورټا او پلمونري ټرنک د کوم ځای؟ پلمونري ټرنک د رایټ وینټریکل د سوپیریر اینډ یا پورتنی برخه نه منشأ اخلي. او اسینډینګ اورټا د لیفټ وینټریکل د پورتنی نهایت نه یا د سوپیریر اینډ نه منشأ اخلي. د دې ځینه شروع کیږي. همدارنګه دغه برخه چې کوم دی، دا برخه د پیریکارډیوم په واسطه هم څنګه شوې ده، پوښل شوې ده. کله چې د څه شي نه منشأ واخلي، د لیفټ وینټریکل د پورتنۍ برخې نه منشأ واخلي، نو دا پورته طرف ته، قدام طرف ته او بیا ښي خوا ته تر کوم دی پورې اورټیک آرس پورې امتداد لري. یعنې په دې معنی چې دې ځای نه منشأ واخیسته، پورته ځي داسې انټیریر طرف ته او خی طرف ته داسې تاویږي تر کوم دي پورې؟ تر اورټیک آرس پورې. اندیز پورې داسې شی لري امتداد لري چې دې ته موږ اسینډینګ اورټا وایو. ا دې پیریکارډیوم په واسطه هم څنګه شوې ده؟ پوښل شوې ده. د دغه اسینډینګ اورټا چې کوم ده، د دې په د دې قاعده کې دا اسینډینګ اورټا دی. اسینډینګ کدا پلمونري ټرنک موږ اخوا کو، نو دلته به ټول اسینډینګ اورټا موږ ته ښکاره شي. دغه اسینډ دا خو د بلو کلر چې کوم دی ګران ماسلینو، دا پلمونري ټرنک دی. د دې نه یادونه نه کوم، د دې نه شاته چې کوم اورټا داسې راغلی، د دې نه یادونه کوم. یعنی دغه اورټا چې کوم دی، اسینډینګ اورټا، د دې قاعده کې یو څه متوسط ځایونه دي چې یو په انټیریر دی، هغې ته اورټیک ساینسونه هم وایو چې دا لوستل شوي دي. ګوره دلته لیکل شوي دي د دې قاعده کې یو څه توسو ځایونه دي چې هغې ته څه شي ویل کیږي، ساینسونه ویل کیږي. یو په انټیریر کې دی، هغې ته انټیریر اورټیک ساینس وایو. بل لیفټ پوسټیریر اورټیک ساینس دی. یعنې دا دوه دانې ساینسونه دي. د دې نه بیا څه شی منشأ اخلي؟ د دې نه بیا د انټیریر نه رایټ کرونري آرټري منشأ اخلي، او د لیفټ پوسټیریر اورټیک ساینس څخه لیفټ کرونري آرټري منشأ اخلي. یعنی د اسینډینګ اورټا برانچونه څو دانې دي؟ څو شریانونه ته منشأ اخلي؟ ستاسو ځواب به دا وي چې د اسینډینګ اورټا نه دوه شریانونه منشأ اخلي، رایټ کرونري آرټري او لیفټ کرونري آرټري. چې هغه د کوم ځای نه منشأ اخلي په تفصیل سره تاسو ته ما ولوسته. که بیا هم څه پوښتنې وي تاسو مطرح کولی شئ زما څخه د واټساپ له لارې، کولی شئ تاسو پوښتنه وکړئ چې کنفیوز نشئ. نو رایټ کرونري آرټري او لیفټ دا په تفصیل سره موږ ولوسته چې د زړه په بلډ سپلای کې رول لري. رایټ کرونري آرټري بیا کوم شعبات ورکوي او لیفټ کوم شعبات ورکوي. راځي یو مهمه برخه د اورټا دویمه چې دا آرک اف اورټا ده. ګوري ډاکټر صاحبانو یاد ساتئ چې ټول بدن ته وینه اکسیجنیټډ وینه پمپ کیږي، همدغه د اورټا په واسطه. تاسو باید دا یاد کړئ، ډیر مهم شریان دی، غټ شریان دی د بدن تر ټولو. او همدغه درې برخې چې دي دا ټول بدن ته څه شی ورکوي؟ وینه ورکوي. چې یو اسینډینګ برخه شوه، زړه ته ورکړه، آرک دی. آرک اوس دغه آرک نه څه شریانونه منشأ اخلي، او اپر لیم هیډ نیک د ټولو په بلډ سپلای کې رول لري. او ډیسینډینګ برخه بیا ابډامین، همدارنګه لیګ شو، تای شو، فوټ شو، د ښکته د ټولو ته څه شی ورکوي؟ بلډ سپلای کې رول لري. آرک اف اورټا ته راځو. آرک اف اورټا یا د ابهر قوس چې کوم دی، دا په سوپیریر میډیاسټینوم کې څه شی لري؟ موقعیت لري. سوپیریر میډیاسټینوم کې موقعیت لري. دغه چې کوم دی، د مینبروم کوم دی کې ګوره تاسو دی موقعیت لکه صحیح یاد کړئ. دا چې کوم دی، د مینبروم د نیمایي انفیریر پارت شاته موقعیت لري. یعنی په اولوی میډیاسټینوم کې ګوره دا آرک اف اورټا دی، په سوپیریر میډیاسټینوم کې د مینبروم سترنه چې کوم دی، د هغه د انفیریر د انفیریر پارت شاته څه شی لري؟ موقعیت لري. یعنی د نیمایي سفلي د مینبروم نیمایي سفلي چې کوم ده، د هغې شاته. یعنی مینبروم برخه که چېرته په دوه برخو باندې تقسیم کړو، د هغې ښکتنۍ برخه د هغې شاته څه شی لري؟ موقعیت لري. بیا دا کومه لوکیټډ انفیریر هاف اف مینبروم، یعنی دا معنی چې د مینبروم په انفیریر هاف کې، یعنی دا معنی چې سفلي نهایي کې
سفلی نمایی کې او په سپیری میډیاسټینوم کې موقعیت لري. سٹارټ فرام اسینډینګ اورټا ټو سٹرنل انګل د کوم ځای نه کوم ځای پورې دا امتداد لري. د اسینډینګ اورټا نه شروع کیږي د دې په امتداد او د ښي طرف دوهم سټرنو کاسټل جین د لوی کنار نشا څخه داسې شروع شو همداسې تر کوم ځای پورې ادامه پیدا کوي تر سٹرنل انګل پورې د دې په برابر باندې بیا څه شروع کیږي ډیسینډینګ اورټا شروع کیږي. رازو دې ته چې د اسینډینګ اورټا برانچونه کوم یو دي. د اسینډینګ اورټا درې مهم برانچونه چې کوم بخنه واړم د آرک اف اورټا ځکه د اسینډینګ اورټا برانچونه خو موږ ویلي چې رایټ کورونری آرټري او لیفټ کورونری آرټري او د درې برانچونه شعبات وایو چې د دې نه کوم شریانونه داسې منشأ اخلي. ګورې دا آرک اف اورټا دی د دې نه چې کوم منشأ اخلي یو غټ شریان براکیو سپارک آرټري دی یا براکیو سپارک ټرنک ورته وایو. دوهم چې کوم دی لیفټ کمان کاروټیډ آرټري دی او دریم چې کوم دی لیفټ سب کلاویان آرټري یعنی دغه درې شریانونه د آرچ اف اورټا شعبات دی غټ شعبات همدا دي چې موږ به اوس دغه شریانونه په تفصیل سره لولو. رازو اوس دې ته چې دغه براکیو سپالک آرټري خپله څه شی دی. لومړی به براکیو سپالک آرټري وایو دا آرټري نه به بحث کوو. دویم به لیفټ کمان کاروټیډ آرټري او بیا به لیفټ سب کلاویان آرټري دې نه بحث کوو. رازو براکیو سپالک آرټري دا د څلورو نه تر پنځه سانتي متر پورې داسې شی لري اوږدوالی لري او د اورټیک آرک له محدب قسمت څخه شروع کیږي. ګورې دا اورټیک آرک دی اورټیک آرک څو برخې ولرلې د محدب قسمت دی کنیوکس پارټ دی او دی کنکیو دی مقعر دی. ګورې مقعره برخه د پلمونري ټرنګ سره د کوم لیګامنټ په واسطه ارتباط لري ډېر مهمه خبره ده د لیګامنټ آرتریوزم په واسطه. ا د محدبه برخه د محدبه برخه نه څو شریانونه منشأ اخلي دا درې شریانونه غټ برانچونه دي. اوس براکیو سپالک د محدب پارت نه منشأ اخلي د اورټا او په دوه برانچونو باندې دا ویشل کیږي کوم ځای کې کله چې سټرنو کلاویکولر جین ته ورسیږي د هغې په خلف کې ګوره د سټرنوم او د کلاویکل ترمنځ چې کوم ځای جوړیږي دلته تاسو دلته وګورئ دلته بیا په څو برخو تقسیمیږي په دوه برخو باندې تقسیمیږي. دلته اورټا وي دې نه منشأ واخیسته دا سټرنو کلاویکولر جین د دې په خلف کې په څو برخو تقسیم شو په دوه برخو باندې یو رایټ کمان کاروټیډ آرټري دی او بل چې دی رایټ سب کلاویان آرټري دی. دلته تاسو کنفیوز نشئ که دې سلیډ ته وګورئ یو لیفټ کمان کاروټیډ آرټري دی بل لیفټ سب کلاویان آرټري دی او دلته رایټ کمان او رایټ سب کلاویان یعنی دلته صرف یوازې لیفټ کلمه اضافه شو هلته رایټ کلمه اضافه شو. اوس فرق څه شی شو ګورئ ګرانو محصلینو فرق دا دی چې لیفټ کمان کاروټیډ آرټري رأسن د اورټا له محدب قوس ته منشأ اخلي ګورې د دې ځای نه منشأ واخیستله او لیفټ سب کلاویان هم رأسن یا ډایرکټ له آرک اف اورټا نه منشأ اخلي مګر رایټ کمان کاروټیډ آرټري او رایټ سب کلاویان آرټري دا د براکیو سپالک آرټري څخه منشأ اخلي. نو الله دې وکړي چې ستاسو دغه کنفیوز په دې کې نه شي او ستاسو دغه کوم دغه چې وي سوال یا کوم پوښتنه چې که تاسو لرل هغه په دې ځای کې حل شوي چې دا رایټ د کوم ځای نه منشأ اخلي او لیفټ د کوم ځای نه منشأ اخلي. راځو خپل لیکچر ته خپل لیکچر په مخ باندې بوزو. راځو اوس کمان کاروټیډ آرټري ته دلته یو ځل تاسو ګورئ کمان کاروټیډ یو رایټ کمان کاروټیډ آرټري شو بل لیفټ کمان کاروټیډ آرټري شو. دلته وګورئ دا لیفټ کمان کاروټیډ آرټري شو چې دا چپ طرف ته ځي او داخل طرف ته ځي. د دې شریانونو نه به موږ یو شریان څنګه کوو لولو هغه به څنګه لولو کمان کاروټیډ آرټري ځکه که رایټ طرف هم مغه شعبات ورکوي او لیفټ طرف هم مغه شعبات ورکوي یعنې شعبات ټول یو دي. نو د دې نه دا چې موږ دوه ولولو موږ یو لولو د خپل پوهې په خاطر باندې کمان کاروټیډ آرټري که رایټ وي یا لیفټ وي دا چرته موقعیت لري. کمان کاروټیډ آرټري دغه شریانونه چې کوم دي د غاړې پښې او چف طرف کې موقعیت لري او کوم ځای اروا کوي دا چې کوم دی د غاړې او سر د بلډ سپلای مسؤلیت په د دې په واسطه دی د کمان کاروټیډ آرټري په واسطه دی. تاسو دا وګورئ دا کمان کاروټیډ آرټري دی که رایټ وي او که لیفټ وي موږ به یو دانه مطالعه کوو ځکه د دې نه چې کوم واړه واړه دا شعبات منشأ اخلي هغه په رایټ او لیفټ طرف کې دواړو کې یو شی دی نو ځکه یو دانه شریان ته مطالعه کوو. خو صرف د رایټ او لیفټ فرق څه شی دی
چې رائټ کمان کاروټډ آرټري چې کوم دی د براکیو سپاریک آرټري نه منشا اخلي او لیفت کمان کاروټډ آرټري چې کوم دی راسن د اورټیک لقوس یا د اورټیک ل آرټ څخه څه شي کې منشا اخلي لکه څنګه چې موضوع کمان کاروټډ آرټري ده نو رائټ کمان کاروټډ آرټري د کوم دی نه منشا اخلي دا د براکیو سپاریک آرټري څخه منشا اخلي د کوم دی نه کوم دی پورې امتداد لري دا چې کوم دی د تایراید د سوپیریر بارډر د سوپیریر بارډر پورې دغه آرټري چې کوم دی د غاړې پخې او چپ خوا کې موقعیت لري د سوپیریر بارډر پورې دته وګوري دا تایراید کارټیلج دی د سوپیریر کارټیلج دی د سوپیریر بارډر پورې دغه کوم آرټري دی د کمان کاروټډ آرټري کمان کاروټډ آرټري بیا وروسته په دوه برخو باندې ویشل کیږي چې هغې نه بیا موږ وروسته یادونه کوو چې یو اکسټرنل دی او بل انټرنل دی خو صرف موږ دا لولو دی ته څه شي ویل کیږي کمان کاروټډ آرټري د کوم ځای نه شروع کیږي په ښي طرف کې چې کوم دی ښي طرف د براکیو سپاریک نه چې کله منشا اخلي مغه د سټرنو کلاویکولر جن نه شاته چې کله براکیو سپاریک په څو برخو باندې تقسیم شي په دوه برخو باندې تقسیم شي ګوري د سټرنو کلاویکولر جاینټ کې دا په څو برخو تقسیم کیږي په دوه رایټ کمان او لیفټ رایټ کمان کاروټډ آرټري او رایټ سب کلاویان آرټري نو رایټ چې کوم دی د براکیو سپاریک منشا اخلي او د تایراید د سوپیریر بارډر پورې یا د دې په لیول پورې د غاړې پخې او چپ طرف کې څه شی لري موقعیت لري لیفټ بیا د کوم ځای نه منشا اخلي لیفټ کمان کاروټډ آرټري راسا د اورټا له قوس څخه منشا اخلي بیا یو بل دغه د خبر پکې دا ده چې مهمه خبر چې رایټ کمان کاروټډ آرټري یوازې سرویکل پارټ لري سرویکل څه معنی غاړې کې برخه لري نه دا معنی چې هلته براکیو سپاریک دی که نه غاړې کې برخه لري مګر لیفټ کمان کاروټډ آرټري چې کوم دی هم سرویکل پارټ لري هم توراسیک پارټ لري دواړه برخې لري لکه دې شکل کې چې تاسو وګورئ دلته چې کومه برخه ده د دې شریان دا سینه کې ده نو ځکه ورته کومه برخه وایو د لیفټ توراسیک پارټ ورته وایو او چون د دې نه چې نور پورته کیږي بیا غاړه راځي نو بیا ورته کوم پارټ وایو سرویکل پارټ وایو چون دا توراسیک پارټ نه لري ورته ځکه توراسیک پارټ نه لري توراسیک پارټ براکیو سپاریک آرټري دی بیا وروسته په دوه برخو باندې پر رایټ کمان کاروټډ آرټري او لیفټ سب کلاویان آرټري رایټ سب کلاویان آرټري باندې ویشل کیږي نو رایټ کمان کاروټډ آرټري یوازې سرویکل پارټ لري مګر لیفټ کمان کاروټډ آرټري هم توراسیک پارټ لري او هم کوم پارټ لري سرویکل پارټ لري کمان کاروټډ آرټري کا رایټ دی او کلیف دی دا یو ډایریټیشن لري په خپل اند کې یا په خپل پای کې یو متوسط برخه لري لکه اورټا بچې درلود هلته ورته اورټیک ساینس وایي دلته ورته کاروټډ ساینس وایي نو کاروټډ ساینس څه شی دی کاروټډ ساینس خپله د کمان کاروټډ آرټري یو ډایریټیشن دی چې دی په خپل نهایت کې لري هغې ته څه شی وایي کاروټډ ساینس ورته ویل کیږي یعنی کاروټډ ساینس د کمان کاروټډ آرټري اخیری نهایت د څه توسو پیدا کړي دا متوسط برخه یې کاروټډ ساینس هر یو د شریان د کمان کاروټډ آرټري چې کوم دی د انټرنل جګولر ګورا انټرنل جګولر وین سره او د واګوس نرف سره یو ځای د کاروټډ شیت په واسطه په خل شوی دی یعنی کاروټډ شیت کوم ساختمانونه په خوي یاد ساتي ډیره مهمه موضوع ده چې کاروټډ شیت شیپ په خوي درې سيزونه کمان کاروټډ آرټري یو ویګوس نرف دا بیا عصبي سیستم کې دا سب وایو دوا او انټرنل جیګولر وین درې دا درې برخې د سش په واسطه پوښل شوې دي د کاروټډ شیټ په واسطه پوښل شوې دي لکه دلته تاسو کتلی شئ کاروټډ ساینس ګوري دا کمان کاروټډ آرټري د په خپل اخیری نهایت کې یو ډایریټیشن لري ګوري هم ښي طرف ته شته دی او هم چپ طرف ته دی ته کاروټډ ساینس وایو رازو د کمان کاروټډ آرټري برانچونه چې کوم شعبات په کوم شعبات ویشل کیږي د کمان کاروټډ آرټري چې کوم دی دا په دوه شعباتو باندې ویشل کیږي یو ته موږ وایو د تایراید د غضروف د علوي کنار په برخه کې په دوه شعبو ګورئ دا ګورئ تایراید کارټیلج دی د سوپیریر بارډر دی د په لیول باندې د سرازو د کمان کاروټډ آرټري په څو شعباتو باندې ویشل کیږي په دوه یوه شعبه دا شوه او یوه شعبه دا شوه دې ته څه شی وایو انټرنل کاروټډ آرټري یعنې داخلي برخه به د هډ او د نیک
د بلډ سپلای کې رول لري. دا اکسټرنل د سر او د غاړې خارجي برخې بلډ سپلای مسؤلیت په غاړه باندې لري. رومنی راځو، یعنی د کمان کاروټیډ آرټري برانچونه څو دانې شو. اول اکسټرنل کاروټیډ آرټري دا لولو، او دویمه به ورپسې څه وایو؟ انټرنل، هغه به وروسته وایو. اکسټرنل کاروټیډ آرټري چې کوم دی، دا د سر خارجي قسمت، یعنی اکسټرنل پارت اف د سر خارجي قسمت مخ شو، او د غاړې زیاته برخه شه د دې په بلډ سپلای کې رول لري. دا څنګه دغه شریان سیر څنګه دی، او د کوم ځای نه کوم ځای پورې دا داسې امتداد لري؟ د تایراید کارټیلیج، یعنی د تایراید د کارټیلیج یا د تایراید د غضروف برابر ساحې څخه یا د دې څخه شروع کیږي. د تایراید کارټیلیج دی د دې سپیریر بارډر په برابر باندې د اکسټرنل کاروټیډ آرټري داسې شروع کیږي. بیا د غاړې په کوم طرف کې؟ د غاړې په لیټرل طرف کې. د غاړې په لیټرل طرف کې، یعنی په کوم طرف کې؟ په جنبي طرف کې. د کاروټیډ ټرینګل کې اول کوم طرف ته؟ انټیریر طرف ته، انټیریر، او بیا پوسټیریو لیټرل طرف ته میلان پیدا کوي. او بالاخره د مستایډ پروسس او د منډیبولا انګل شاته دا په دوه برخو باندې ویشل کیږي. یو ته ویل کیږي سوپرفیشل ټمپورل آرټري، او بل ته میگزیلری آرټري. یعنی دغه دوه شعبات داسې پورته، یعنی دغه شریان پورته داسې امتداد لري، بالاخره په خپلو دوه نهایي شعباتو باندې ویشل کیږي. یو ته میگزیلری آرټري ویل کیږي، او بل ته سوپرفیشل ټمپورل آرټري ویل کیږي. تاسو دلته هم کتلی شئ، دا ما کاروټیډ ټرینګل تاسو ته ویل چې کاروټیډ ټرینګل څه شی دی. دغه ټرینګل د کاروټیډ ټرینګل په نوم باندې یادیږي. برانچز آف ایکسټرنل کاروټیډ آرټري، یو خبره داسې یاد ساتئ چې دا برانچز، برانچز موږ وایو. ګوره، شریان داسې دی چې خپله سر لري لکه یو مزه چې خپور شوی وي، او د مزې نه نور تارونه داسې وتی وي، داسې وتی وي او نورو برخو ته ورغلي وي. دا شریان هم داسې دی. ګوري، دا شریان داسې تللی دی، روان دی داسې. دلته په دوه برخو باندې ویشل شوی دی. بیا دا داسې تللی دی، دلته دې شعبات ورکړي دي، دی بل شعبات ورکړي دي، نور شعبات ورکړي دي، همداسې تر څو هغه هدفي ځای ته ورسیږي او د هغې په بلډ سپلای کې رول ولري. اوس موږ اصلي موضوع ته راځو چې د اکسټرنل کاروټیډ آرټري شعبات څه شی دي. یو شعبه سوپیریر تایراید آرټري ده، اسینډینګ پرینجل آرټري ده، لینګوال آرټري، فیشل آرټري، اوکسیپیټل آرټري، پوسټیریر او ریپولر آرټري، او نهایي شعبه ده چې تیر سلیډ کې موږ ولوستل، سوپرفیشل ټیمپورل آرټري او میگزیلری آرټري. که تاسو دلته فکر وکړئ، که تاسو وایئ چې دلته په دوه شعباتو باندې ویشل شوی، هلته ورسره نور اضافه شو، درنو محصلینو، زما هدف دا دی چې دا د اکسټرنل کاروټیډ آرټري نهایي شعبه دي، آخرینی، چې دینه نور بیا نور شعبات نه لري. ګورئ، دسې دا تللی دی، او دا په دې طرف تللی. دې ته کوم آرټري وایي؟ میگزیلری آرټري. او دې ته سوپرفیشل ټیمپورل، چې دینه وروسته بیا اکسټرنل کاروټیډ آرټري نور شعبات نه لري. مګر زه دغه شعبات اوس یادوم چې په خپل سر کې د دینه منشا اخلي، لکه دا شریان شو، دا شریان شو، دا شریان شو، او همداسې نور. او اخره کې بیا دوه ما نور لیکلي دي، لکه دلته تاسو وګورئ، دې ته مې کلر ورکړی، د دې کلر ما چینج کړی، په دې لحاظ باندې ما چینج کړی چې دا نهایي شعبات دي، لکه ګوره اخرنی شعبات دي، دا سوپرفیشل ټیمپورل او دا میگزیلری. او دغه شریانونه چې ما لیکلي دا دي، لکه په خپل سر کې دینه منشا اخلي، سوپیریر تایراید شو، لینګوال شو، فیشیل، اوکسیپیټل، پوسټیریر او ریپولر، او همداسې نور. راځو موږ سوپیریر تایراید آرټري ته. موږ راځو سوپیریر تایراید آرټري دا د څه شي دغه سوپیریر تایراید آرټري دغه شعبه د څه شي شعبه ده؟ دا د اکسټرنل کاروټیډ آرټري لومړی شعبه ده چې په خپل سر کې له دې نه منشا اخلي. د دې ارتباط له کوم عصب سره؟ له اکسټرنل لرنجل نرف سره. ډیر مهم ده، جراحي له نظره ډیر اهمیت لري. کله چې جراح د دغه تایراید د دا یو پوسټیریر تصویر دی، ځکه غدوات ته تاسو ما لوستی وو چې ګلینډ، البته تاسو په دې سمستر کې ګلینډ نه لولئ، په بل سمستر کې نور محصلینو ته ما لوستی دي. دا د غاړې پوسټیریر طرف نه یو ویو اغستل شوی دی.
دغه اکسټرنل لارنجل نرف سره د دې هغه اعتبار ډیر مهم دی، ځکه کله چې سرجن غواړي چې د دې تایراید جاغور عملیات کوي نو په دې وپوهېږي چې اولوي کې دا شریان او عصب سره ډېر نږدې دي، لیکن په انفیر کې یو اندازه یو بل نه لرې شوي دي. نو جراح کوشش کوي چې نوموړی شریان غدې ته نږدې غوټه کړي، یعنې دا معنی چې دا آر ټي دلته غوټه کې اچوي، چې دا آر ټي د دننه ولګېږي او بیا زیات بلیډنګ وکړي. یعنې د اکسټرنل لارنجل نرف سره د دې ارتباط ډېر مهم دی چې په اولوي کې ورسره ډېر یو ځای دی، په سفلي کې بیا لږ ورسره یو بل نه جدا شوی دی. د دې سپیری تایراید آر ټي واړه برانچونه څه شی دي؟ یو ته ویل کېږي سټرنو کلید مستعید آر ټي، سپیریر لارنجل آر ټي، کریکو تایراید آر ټي او انفرا هایید آر ټي. دا د دې شعبات دي چې همدغه مربوط ځایونه څه شی کوي، د دې په بلډ سپلای کې رول لري. دویم شی بران د اکسټرنل کاروټید، د اکسټرنل کاروټید آر ټي، یعنی د اکسټرنل کاروټید آر ټي دویم شعبه چې کوم ده هغه اسینډنګ پرینجل آر ټي ده. اسینډنګ پرینجل آر ټي چې کوم ده دی کوم دین منشا اخلي، د دې باندې موږ بحث وکړو. دا چې کوم دی اکسټرنل کرور آر ټي له میډیل طرف نه سفلي نهایت ته نږدې شروع کیږي او عمودن پورته د بلوم د جنبي او د انټرنل کروټر آرټري ترمنځ د قحف د قاعدې پورې امتداد لري. ادا بیا لاندې شعبات ورکوي، یو پرینجل آرټري ده، انفیریر ټیمپانیک آرټري ده او مننجل آرټري ده، چې همدې ځایونو په بلډ سپلای کې رول لري. بل شریان چې کوم دی لینګول آرټري ده، لکه تاسو چې پوهیږئ لینګول ژبې ته ویل کیږي، دا د اکسټرنل کروټر آرټري له هغې برخې نه منشا اخلي چې له هغې برخې څخه چې هایود هډوکي د غټ شاخ د سوکي برابر قرار لري دینې منشا اخلي. او دا بیا دغه برانچونه لري، یو سوپرا هایود آرټري، ډورسل لینګول او سب لینګول آرټري. بل شعبه چې کوم ده فیشل آرټري ده، فیشل آرټري د دې شعبات عبارت دي له اسینډنګ پلاتاین، ټرانسلر آرټري، گلینډولر، سب مینټل. بلې چې کوم دی یعنی فیشل آرټري دوه برخې لري، یو سرویکل پارټ دی چې سرویکل پارټ کې دا شعبات ورکوي، بل فیشل پارټ دی، فیشل پارټ کې انفیریر لبیل، سپیریر لبیل او لیټرل نیزل آرټري د دې برانچونه دي. فیشل پارټ بل برانچ دی اکسټرنل کاروټ آرټري، اوکسیپیټل آرټري ده او د اوکسیپیټل آرټري دا شعبات دي سټرنوکلیرو مستعید خپل مستعید آرټري بل بره شعبه ده، همدارنګه سټایلو مستعید برانچ چې همدې عضلې ته ورکوي، او ریکولر غوږ ته مسکولر برانچز، ډیسینډنګ مارینجیل، اوکسیپیټل برانچونه دا دي. پوسټیری او ریکولر آرټري دا یو بل برانچ دی چې د اکسټرنل کاروټر آرټري نه منشا اخلي. د دې برانچونه بیا واړه عبارت دي له سټایلو مستایډ او ریکولر برانچ او اوکسیپیټل برانچ څخه. همدارنګه سوپرفیشل ټیمپورل آرټري چې دی د اکسټرنل کاروټر آرټري دا نهایي شعبه ده، یوه ده یو بل مکزلری ده. د دې برانچونه بیا څه شی دي؟ ترانورس فیشل دی، میډل ټیمپورل دی، انټیریر او ریکولر دی. دا مکزلری بل نهایي شعبه ده چې د دې برانچونه عبارت دي له پوسټیریر، سپیریر، الویولر، انفرا اوربیټل، گریټر پلاتاین، پارینجل، سپینو پلاتاین، آرټری آف پیټریګاید کانال. دا هغه برانچونه دي چې میگزلر آرټری څخه منشا اخلي، یا د میگزلر آرټری واړه برانچونو څخه عبارت دي. له دې نه وروسته به انشاءالله زموږ راتلونکی لیکچر د انټرنل کاروټید